د شنبې د ماښام پر 8:30 دقیقې د کندهار نړیوال هوایي ډګر څخه د کندهار ښار او ولسوالۍ 150 تنه اوسیدونکي او بیت الله شریف ته د حج د مقدس فرضې د ادا کولو په مقصد مکې معظمې پر لوري د نوبړني پرواز په ترڅ کې د کامیر هوایي شرکت د الوتکې په واسطه ستانه شول. حج ته تلونکي مسافر په هوایي ډګر کې او همداراز په حج کیم کې د ورسره سو مرستو او ورته د برابر سو اسانتیاو څخه راضي وه. د مسافرینو په جمله کې د ولایت مقام مالی او اداري رئیس عبدالحنان هم شامل وو. هغه او دوه تن نور حج ته تلونکي هیوادوال وایي دا جوکا پورې اسد د مسولینو څخه او د میدان هوایي د مسولینو څخه ډېر تشکر کوو چې موږ د حجای دپاره پوره سهولتونه آماده کړي دي. ځینې وخت په تېرو کلو کې موږ د حجاتو شکایتونه اورېدل، موږ نن ورځ چې زه خپله شاید د حال یمه هیڅ نوه ستونزه موږ تر اوسه پرې نه دي لیدلې، د دې څخه تشکر کوو. او داسې ځایونه منظم دي، مسولین یې ډېر ښه چلند کوي، کم یو نفر چې ناوله دی د تشناب ورته منظم چې دغه تشناب دی دغه ډېر ښه وضع کوي، پرسونل یې ډېر منظم دی او ډېر سم خلک دي، د خلکو سره ډېر ښه وضع کوي. ان شاء الله بس خیر و خیرات، د مشکلاتو سره نو بس ټوله کارونه منظم روان و، خیر و خیرات. د هوایی ډګر امیر احمدالله فیضی هم په ترمینال کې دننه د مسافرینو لپاره د برېښنا، د عصري تشنابونو، ترانسپورت او داسې نورو اسانتیاو څخه یادونه وکړل چې په نورو کلونو کې مسافرین د یاد اسانتیاو د نه موجودیت له کبله د ستونزو سره مخ وه. هغه مشکلات چې موږ د تشنابو یا د ضرورت په وخت کې درلودو، یا مو د اوبو مشکلات درلودل، یا مو د برق مشکلات درلودل، او یا مو د کمبود ته پرسونل درلودل، او یا مو اکسرې ماشینان ستونزې درلودل. سږ کال الحمدلله د دغو ټولو شیانو څخه یو هم داسې څه نه دي پاتې شوي چې هغه دې په بشپړ ډول نه تکمیل شوي. شاغلی فیضی وویل که احیانا د شپې لخوا د مسافرینو پرواز ځنډیږي، دوی د اړوند هوایی شرکتونو سره خبرې کړي او هغوی مکلف دي چې د مسافرینو لپاره خواړه او د استراحت امکانات آماده کړي. د ټولو حاجي صاحبانو دپاره هغه ایرلاین مجبور او مکلف دی چې ټول هوټل ته بوځي، یعنی د چایبانو خو فوق العاده دی. د حجي مسافرینو لپاره هم دغه پروګرام موږ عملي کړی، که چیرې تیاره وځنډیږي او یا تیاره کم تخنیکي ستونزه پیدا کړي، دوی به ټوله د هغه شپې هم په هوټل کې پکوي او سهار به بېرته په سرویسانو کې راولي او هوایي ډګر ته. پاتې دینی وی چې نن د شپې به هم د کندهار د حجاجو دوهم پرواز د مکې معظمې پر لوري ترسره شي.